د شماریاتو ادارې اکنامک سټیټسټک بیورو رپورټ ویلی دی چې 13 هفته د نهشتو خوراکي توکو په بایو کې اوچتواله راغله دی. په دې کې غوړی، د چرګ غوښه، روجې او الوګان شامل دي. د دې خوراکي توکو بیا په سلو پسې 19 پیسې زیاتواله ریکارډ شوی دی. د پښتونخوا ولس وای دوی ته دا مهال د خوراکي توکو په بایو کې کمی راوستل پکار دي، ځکه چې نور د ضرورت سیزونو سره گزاره کیدی شي، خو د خوراک توکي بنیادی ضرورت دی. خو کله چې معاش کم وي نو دې ګرانۍ سره ژوند تیرول ګران شي. غریب سړی لومبی چې کم دي هغه چې چینی پی او سبزیان دي، نو هغه په روډ باندې سکار نشته چې فرض کړه هغه دا سیزونه برابر شي، نو د ملک بیا نور حالات رست دي. خو نن زموږ تقریبا 70-80% خلک چې کم دي هغه غریبانان دي او هغوی روز تر ورځه په لاندې باندې روان دي. زموږ د ملک بدقسمتي دا دي چې کم بره دي هغه بر روان دي، غریب په غریب روان دي. دا په داسې حال کې ده چې په 13 هفته کې د $1 په بایه کې خوشا 15 روپۍ اضافه شوې ده، چې ورسره نور خوراکي توکي هم ګران شوي دي. د سټیټسټک بیورو د رپورټ تر مخه د چرګ په یو کیلو غوښه کې 6 روپۍ او 90 پیسې او د الوګانو په بیه کې 2 روپۍ 90 پیسې زیاتوالی راغلی دی. د سبزی خرڅونکي وایي د پیازو نه علاوه نورې سبزیانې ارزانې شوي دي. سبزی خو نن سبا چې کم دی نو ټول ارزانه ده، صرف پیاز پکې ګران دي او نور سبزي خو دی د وطن سبزي را خاردانه ده، هر یو څیز پکې خاردان دی. الو 50 روپۍ کیلو ری، ټماټر په 50 روپۍ کیلو ری، کچالو 120 روپۍ کیلو ری، پیاز 200 روپۍ کیلو ری، گاجر اب 50 تھا، بادرنگ 65 روپۍ کیلو ری، ٹیپر 30 روپۍ کیلو ری، ٹینڈا 85 روپۍ کیلو را، کدو 100 روپۍ کیلو ری، گوپی 30 روپۍ کیلو ری، هر یو چیز کم نه خاردان دی. حکومت د عام اولس لپاره په یوټیلیټی سټورونو کې سبسډایز خوراکي توکي هم ساتلی دي، کم چې د بازار په پرتلا په نرخونو کې ارزان وي. یو جنرل سبسډی ده، پایې کې مطلب داري چې عوامو د فاره کم دال چې دي نو هغه مطلب داري چې ملاویږي موږ سره دالو قیمت ته 230 روپۍ، د ماشو قیمت را سره دال ماش چې کوم ورته ویو داغي قیمت ته 395 روپۍ، لوبیا 335 روپۍ او چڼه چې کوم ده نو دا 325 روپۍ را، مسور چې کوم دي دا نو دا مطلب داري په 278 روپۍ باندې دي او خول مسور په 270 روپۍ باندې دي. سیله چاول چې کوم دي کیلو زموږ ریټ دی وخت کې دی 290 روپۍ او مطلب داري چې کوم باسمتی چاول دی هغه 280 روپۍ باندې. پوسیډون کې وای چې پاکستان د آی ایم ایف سره پله معاهده یو واره بیا تازه کړې دي، د سل وجه چې به نور هم په خوراکي توکو ټیکسونه لګي چې ټول اثر به په عام اولس پریوزي. بلخوا حکومت وای چې د معیشت ښه کولو لپاره دغه لاسلیکونه ضروری دي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.